سلامونه ملګرو. دا ویډیو ګورئ د مشر بالکل 100% حقیقت ویلې دي. زه ورسره مکمل 100% اګریم. تاسو دا هم دا ویډیو ګورئ، بیرته لکه خبرې کوو. څومره علاقه کې کوم د زبوک مو خبر رواني او دا چې تا پرګاسه مو اسه مو بنګلې مو دا شي. نه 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 سره به سره به تازه نه دا غلای. هر مسلمان قسم ده کوي دا زه یو قسم شته دی، یو قسم ویلې مو چې کوم بنګلې و شي نه دی، به ته استاد پرې بچره بچی کله مو ته سره برابر یو سره برابر یو چې پینځه پوره ته پینځه شپې پوره مو وې تا اخانو ما غریب وې چې بتاګه بس نور هیڅ هم نشته دی قسم ده چې نه غځای اخري دا مو راځو نه دا غځای بس نور خپله خبرې تو نور مینا مو اباده نه فاکس وو ته مو یو خیل دکاش ما خیل دکړ لا خیل دکړ تر خیل دکړ بس خیل دکړ پکې تلا کوم ځای نه سره دی بس مو ته فاکو غوړې سره وای مو سمو مو فاکو ورونه نه ځه بدا کار دا فری بدا غبا دا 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 کو سفری خا دا ویډیو تاسو وکتله د مشر څخه مې خبرې کړې دي. یقینا نن سبا دنیا کې خلک په دنیا پسې روان دي، څه سوچ کوي څوک څه سوچ کوي. دغه مشر بالکل حقیقت ویلې دی چې کوم دغه زمونږ دغه ځای دی، نو دغه هدیره د دغه تورې خاورې زمونږ دغه ځای دی. زمونږ که مونږ په دنیا کې ځان له محلات جوړ کړو، که مونږ په دنیا کې ډېره مالداره شو، نو زمونږ آخري ځای چې کوم دی، نو آخري د آرام دی زمونږ دغه ځای دی. زمونږ به دغه قبر وي، دغه قبر ته به مونږ ځو. نو دنیا حرس چې کوم دی دا مه کوئ، د آخرت دپاره سوچ وکئ، د قیامت د ورځې دپاره تیاری وکئ چې مونږ به هلته کې څه جواب به ورکوو الله پاک ته، چې الله پاک ته مونږ دنیا ته سر پاره لېږلي وو، مونږ څه وکړل د دنیا کې، مونږ څه وکړل. مونږ د دنیا د حرس لږ پرېږدو او د آخرت دپاره څه تیاری وکړو، د آخرت دپاره څه وکړو، د آخرت دپاره څه ګټه وکړو، چې هلته بیا زمونږ سره جواب وي چې مونږ څه ویلی شو، چې مونږ څه کړي دي. نو ملګرو، تاسو ته مې دغه پیغام دی چې مینه محبت وکړئ. لږ لږ دوه ورځې ژوند دی، دغه دوه ورځې ژوند په مینه محبت سره یې تیر کړئ. مونږ په دنیا کې ډېر څه وکړو، مونږ په دنیا کې هر څوک زمونږ د آخري چې کوم دی، نو هغه د قبر دی، دغه قبر ته به ځو. نو امید لرم چې انشاءالله ستاسو به دغه ویډیو خوښه شوې وي. که ویډیو خوښه شوې وي، د مخکې ملګرو سره یې شریکه کړئ. په دې کې یو عبرت پروت دی، په دې کې یو خامخا مشر ډېر حقیقت ویلی دی، نو په دې کې یو عبرت پروت دی. او دغه ویډیو ستاسو د مخکې د ملګرو سره شریکه کړئ. مهرباني، شکریہ.